سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی ناصر یم، یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. د اتمې نهم کلاس ته د هیلیم 10 ته تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. نن دوستانو یو بله موضوع ډسکس کوو، هغه د سیریبرو ده. سیریبرو څه لپاره یوز کېږي هیلیم 10 کې انشاءالله په دې به مکمل ډسکشن وکړو. نور څومره کار هیلیم 10 باقي ده هغه به کمپلیټ کوو انشاءالله. زموږ ټولې ویډیو به لس ویډیوګانې وي د هیلیم 10 په باره کې. اټ مینس چې دا درې ټولز دي. هغه موږ ایکسپلین بلیک باکس هم ایکسپلین کړ، میګنیټ سیریبرو ده. انشاءالله کمینګ ویډیو به زه مکمل یو ریویو ورکړم چې څه موږ دې کورس کې ویلي. زموږ د هیلیم 10 به لس ویډیوګانې وځي. امید ده چې ډېر څه به مو زده کړي په دې کورس کې. بیا هم د چا دا نوټس پکار وي ما ته دې میسیج وکړي، انشاءالله زه کوشش کوم چې دا ټول ورته شریک کړم. ګوره سیریبرو میګنیټ دا اصل کې د پرایویټ لیول لپاره یوز کېږي، خو بیا هم مخې ته راځي د موضوعات دي باید ایکسپلین شي. بیا راځم ډیشبورډ ته. ډیشبورډ کې بیا څه باندې کلیک کړو؟ په ټولز باندې. دا به سرچ وکړي. ټولز ته راځو. ټولز کې بلیک باکس میګنیټ سیریبرو ټوډے وی هاف. صحیح ده. ګوره که امازون کې یو نوی لیسټینګ ته جوړوي نو هغه لیسټینګ لپاره به ته کوشش کوي چې داسې لیسټینګ جوړ کړي چې هغه نور خلکو ته ښکاري. داسې ښه کیورډ به پکې استعمالوي، ښه بولټ سپاین به پکې استعمالوي، ښه کلیر پکچرز به د یو پروډکټ ورکوي، هغه لپاره به ښه ویډیوز پیدا کوي. صحیح ده که نه؟ یعنی څومره چې څومره ښه کیورډز یا باید ته په خپل لیسټینګ کې استعمال کړي چې هغه لیسټینګ یعنی نور خلک هم سرچ کړي. که سبا یو پروډکټ د نور خلک هم سره سیل کوي نو ته باید په خپل لیسټینګ کې داسې کیورډز استعمال کړي چې د نورو خلکو پروډکټس د خلک سرچ مخې ته رانشي او د ستا مخې ته راشي. لکه څنګه ما دلته یو کیورډ به ما ورکړه چې نان سټیک، نو اوس د نان سټیک چې دا کیورډ دا پروډکټس ما ته راغی، اوس دا پروډکټ څو سیلران دي؟ تقریبا نه. اوس د 9 سیلرانو چې ټولو به لیسټینګ نه یې کړی، یو نفر به ښه لیسټینګ ورته کړی چې کوم هغه برانډ دی ده، یعنی که چا ورته خپله لیسټینګ کړی اوس دا ګوره نان سټیک یو کیورډ ده، هغه کیورډ چې ما ورکړه هغه سره دغه راغی. اوس که سبا همداسې نور پروډکټس ته امازون کې لانچ کوي نو ته بس یې کیورډز ورکوي چې خلک یې سرچ کړي او همستا پروډکټس ورته راځي. ښه بولټ پاینټ استعمال کوئ یا ټایټل ښه استعمال کوئ، سیده ښه کلیر پکچر یې به را پیدا کوي. 76 پکچر یو ښه ویډیوز به د پروډکټ په باره کې ورکوي. موضوع د سیریبرو ده دوستانو. په سیریبرو کې موږ څه کوو؟ په سیریبرو کې موږ هم کیورډز معلومولی شو او هم کمپیټیټرز. دلته موږ ایسین ورکوو. په میګنیټ کې خو به موږ څه کوو؟ موږ به کیورډ ورکوو. فور ایگزامپل زه دلته راځم، دې کې به یو پروډکټ زه اوپن کړم. فور ایگزامپل دا پروډکټ ما اوپن کړ. د دې پروډکټ به څه کوم؟ د دې پروډکټ به ایسین کاپي کوم. دا ایسین د دې ده. صحیح ده. بي باندې شروع کېږي، مکمل 10 حروف دي. په بي باندې شروع کېږي، ټول اپر کیس کې دي، الفابیټیک او نمریک لیټرز په دې کې دي. 10 حروف. دا د ایسین پېژندلو لاره ده. ایسین امازون سټنډرډ آیډنټیفیکیشن نمبر. کنټرول سی. صحیح ده. سیریبرو ته راځم او دلته زه څه کوم؟ دا پیسټ کوم. د څه وکړم؟ اوس دې کې ته کولی شې چې دې ګیټ کیورډز. اوس ته وایي چې دغه ایسین ده، په دې ایسین ته اوس معلوم کړي چې دا په دې ایسین کې کوم کیورډز استعمال شوي، دا هم پرې معلومولی شي. او ته دا معلومولی شي چې په دې ایسین کې څومره کمپیټیټرز دي، په دې ایسین باندې نور څومره خلک دا سیم ایسین چې ورکړی ده څومره پروډکټس دلته دي. ایټ ا ټایم د ډېر څه ایسین هم ورکولی شي، خو موږ یو ایسین ورکوو. زه فرسټ اف اول څه کوم؟ زه کیورډز معلوموم چې دې ایسین کې کوم کیورډز استعمال شوي دي. فیچنګ ډیټا چې ډیټا فیچ کوي اوس موږ دې سره. صحیح ده که نه دوستانو؟ اوس به موږ ایسین دلته ورکوو. د ایسین ما ورکړه. at a time I enter up to 10 products identifiers to find their top performing keywords. مطلب 10 ایسین موږ ورکولی شو identifiers. اوکې. اوس ګوره دا ایسین ما ورکړه له دې په هغه کې ما سره ما کیورډز ولې چې مطلب ما ته کیورډز راکړه. اوس ګوره هغه ایسین باندې تا ته څه راغله؟ کیورډز راغلل. سیده که نه ورته دا ایسین ده او دا دومره خلک دې ایسین کې دا کیورډز استعمال شوي دي. سیده څومره کیورډز دي؟ یعنې هر یو لیسټینګ کې 5341. صحیح شو. او همداسې لکه پریویس ټایم کې ټوټل کیورډز څو راغلل؟ ارګینک څو دي؟ پیډ څومره دي پکې؟ امازون سرچ VOL. صحیح ده که نه؟ ټوټل سرچ والیوم څومره دا کیورډ سرچ کېږي؟ پلس 3 میلیون سرچ کېږي. صحیح ده. ایوریج سرچ والیوم، ټوټل سرچ والیوم او دا ایوریج ده پر منث دا څومره سرچ کېږي. صحیح ده. ورډ فریکوینسي لاست 30 days. دا دومره دا د ورډزونه دي چې په دې لیسټینګ کې موجود شتون لري. کسټمایزیشن هم کولی شي، ډیټا ایکسپورټ کولی شي. اوس ایسین نه موږ څه وکړو؟ ایسین نه موږ اوس کیورډز راواخیستل. مخکې خو موږ د یو کیورډ نه نور کیورډ معلومول، اوس د یو ایسین نه موږ کیورډز معلومولی شو.
صحیح ده که نه دوستانو؟ دا تاسو سرچ کولی هم شئ. سرچ والیوم باندې کلک کړئ، دغه آیکن باندې دا های ټو لو دا به صحیح، دا به تاسو سره ترتیب کیږي. صحیح شو دوستانو؟ دا څه ول، دا موږ د یوې سند نه کیورډز را پیدا کړل. اوس ګوره دا د دې پروډکټ سرچ والیوم وګوره چې څومره یو پروډکټ سرچ کېږي موږ هغومره به زیات خرڅېږي. صحیح شو که نه؟ که انکې سبا ته یو پروډکټ ته لانچ کړي نو دا دغه کیورډ پکې استعمالوه چې د ستا پروډکټس به هم نورو خلکو ته مخکې ته راځي. د پی ایل لپاره ښه پرایویټ لیبل لپاره هولسیل لپاره لیسټینګ مخکې نه ایګزسټینګ لیسټینګ وي، هغه کې موږ میټو لیسټینګ کوو. صحیح ده که نه دوستانو؟ دا کتلی شي سپانډر ایسن دي، کمپیټینګ پروډکټس دي، سی پی آر ده، ټایټل ډینسیټي، میچ ټایپ، اے ایس او خو مې پریویس ټایم کې ډسکس کړی دی، امازون آر ای سی ډاټ رینک، سپانسر رینک. صحیح ده، دا نور ډېر موضوعات دي، دا موږ نه چیړو. کوم چې مین موضوعات دي هغه باید تاسو سره ایکسپلین شي. نو درس څه و؟ دا و چې یو کیورډ و. اوس ګوره که په دې کیورډز اوپن کوې نو دې باندې بس کلیک کړي. په دې کیورډز باندې به تا ته کوم پروډکټس اوپن کېږي چې په کوم دا ټول پروډکټس دي. په دې ټولو پروډکټس په یا په ټایټل ډسکرپشن یا په بولټ پوینټ کې دا کیورډز استعمال شوی دی چې دا د پروډکټس سره راځي. صحیح ده که نه؟ اټ مینس دا مین کیورډ دي. یا زه بیا راځم یو څو نورو کیورډز باندې کلیک کوم، په دې باندې سوري دلته کلیک کوه یا په دې باندې کلیک کوه. کتلی شئ دوستانو چې په هماغه کیورډ باندې دا د کچن ریلیټډ ما سره پروډکټس راځي. دوستانو څه و سیریبرو مې ته ایکسپلین کړل. لږ نور کار به هم وګورو که نور کار هم وي سیریبرو کې. سیریبرو تاسو دلته ترتیبات راوستلی، کسټمایزیشن ایکسپورټ کولی هم شئ. دلته ګوره دلته ما هغه خپله شو فلټر باندې چې کلیک کړي دلته هم څه کولی شئ چې څومره ورډ کاونټ وي، سرچ والیوم یې څومره وي، ټایم پیریډ، اورګانیک رینک وي، میچ ټایپ وي، څه قسم وي. صحیح ده؟ سپانسرډ وي، اورګانیک وي، امازون ریکمنډډ وي، امازون ریکمنډ چې امازون د خوا نه ریکمنډ شوي وي. نو دا نور فلټر یې هم ورکولی شئ. صحیح ده؟ سیریبرو آی کیو سکور، ټایټل ډینسیټي، کمپیټینګ پروډکټس، امازون چوایس. اټ مینس چې کوم د امازون د خوا نه ورکړل شوي دي دا کیورډز دلته به خپله کرایټیریا ورکړي، بیا به اپلای په فلټر وکړي نو د هماغه مطابق به تاسو سره کیورډز هم راتللی شي. صحیح دوستانو؟ د یو لنډ شان معرفت مې درته د څه وکړه د سیریبرو څه لپاره یوز کېږي. د ټایم دلته 10 پورې ایسنې هم ورکولی شي، لکه څنګه پریویس مې درته ویلي پریویسلی چې دلته ته 10 پورې کیورډز یعنې ایسنې ورکولی شي او د هغه په مقابل کې معلومولی شي چې کیورډز معلومولی که کمپیټیټرز. اوس فار ایگزامپل همدا ایسن ما ورکړو، زه اوس کمپیټیټرز معلوموم. صحیح ده که نه؟ چې دا کیورډ څومره خلکو په دې کې کمپیټیشن څومره ده، دا سیم کیورډز د دې ایسن کې اوس ګوره څومره کمپیټیشن ده چې دا سیم ایسن د دې کیورډز څومره خلکو یوز کړي په خپل لیسټونو کې دلته کتلی شي. اپ ټو 9 مور پروډکټس، نور 9 پروډکټس کې دا د دې ایسن چې دا کوم کیورډز دې سره راتللي دي نورو خلکو هم دا استعمال کړي. ګوره دا شو، زه دا هم کلوز کوم، دا هم کلوز کوم، بیا زه دلته راځم په دې اوپن کوم، دا هم اوپن کوم. صحیح شي که نه؟ ګوره سیم پروډکټس یعنې لږ تغیرات به لري خو کوم د کچن ریلیټډ چې کوم دي هماغه پروډکټ به اوپن کېږي. یا دا پروډکټ اوپن کوي، دا پروډکټ د کچن ټول ریلیټډ هماغه سیم کیورډز دي یعنې ایسن ده چې دی په مقابله کې د دې ایسن په مقابله کې نور هم داسې پروډکټ شته. صحیح شي که نه؟ ټول هماغه کچن سیټي راځي. 3000 bought in a past month. امازون چوایس، دا ګوره امازون چوایس. د امازون چوایس مطلب چې یو پروډکټ په یو کیټګري کې په یو میاشت کې ډېر زیات خرڅ شي نو هغه ته امازون بیا کوم ټیک ورکړي؟ امازون چوایس. صحیح شو که نه؟ همداسې دا شو. نو څه مو کړل موږ په کیورډ په سیریبرو باندې هم موږ کمپیټیټر معلوم کړ او هم څه هم ورسره کیورډز یې معلوم کړی دی. دوستانو نن ورځ درس امید ده چې پوه شوي یاستئ، امید لرم په درس به ښه صحیح پوه شوي یاستئ. کوشش کوئ دا ټول ویډیوګانې چې کله هم ګورئ مکمل پلیلیسټ وګورئ. زه اوس دا ټول ویډیوګانې په خپل چینل باندې اپلوډ کوم، دلته به زه یو پلیلیسټ ورته جوړوم. صحیح شو؟ پلیلیسټ به جوړوم او هغه ته به زه لیکم چې هیلیم 10 کمپلیټ کورس، په دې کې به زه دا مکمل ویډیو اپلوډ کوم. کوشش کوئ دې ځای نه به دا ویډیوګانې مکمل وګورئ. دا و نن د نننۍ ورځې درس. خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. څه غوښتنه پوښتنه لرئ کمنټ سیکشن کې مونږ نه همیشه کولی شئ. تر بلې ویډیو الله حافظ.